اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر سټوډنټس نن چې کوم ټاپک ته نغا د دولسم جمعه دریم نمبر ټاپک ته او هغه زموږ سره د نظر پاکستان کې اجزای ترکیبی زموږ چې کوم اولنې چپټر او دغه اسلامي جمهوریت پاکستان کا قیام پای کې دا دریم ټاپک دی نو د دې کې به موږ ډیسکس کوو چې کوم نظریه موږ ویلي وه د نظریې اهمیت موږ ویلي وه د نظریې ارتقا څنګه شوې ده هغه موږ ویلي وه اوس به وایو چې د نظریې پاکستان اجزای ترکیبي څه دي اجزای ترکیبي مطلب اجزا د جز نه ودې دي دا چې کوم د دې څلور جز دي دا په ترتیب وار چې کله پاکستان په مرض وجود کې راغی نو په دې پاکستان کې به کوم څلور اهم شیزونه چې دا به وي چې په دې باندې به پاکستان کوم سیسټم چې دی نو دا به پې چلیږي نو په هغې کې نمبر ایک دی اسلام اسلام دا د نظریه پاکستان بنیادی جز دی په دې کې د اصل کې د دې نظریې یا د نظریه پاکستان یا د دو کومې نظریې بنیاد هم په اسلام باندې ایښودلی شوی و د مسلمانو مسلمانان چې کوم دي د هغو چې کوم الګ وطن د دو دې د قیام دپاره دو جدوجهد کوو نو د هغې اصل مقصد هم دا و چې د اسلام دپاره دو جدوجهدي او د خپل مذهب دپاره ازادي ده نو دا ډېر بنیادي حیثیت لري په پاکستان په ازادېدو کې دویم نمبر چې کوم زموږ سره اجزای ترکیبي ده چې په اول خو چې کله پاکستان په مرض وجود کې راغی نو په دې کې به زموږ چې کوم اسلام د اسلامي اصول کوم دي دا به پکې چلیږي بل دی جمهوریت جمهوریت مونږ په تېر لیکچر کې هم سره څه ذکر کړی و چې جمهوریت څه شي ته ویل کېږي کوم ډیموکراسي چې ورته ویل کېږي په دنیا کې د ټولو نه زیاتو ملکونو کې جمهوریت دی د جمهوریت مطلب اصل کې سره چې اکثریت کی رائے کا احترام چې څونه هم ډېره رائے چا ورکړه د ډېرو کسانو رائے په یو شي باندې راغله نو د هغې احترام به هم کېږي د هغې احترام چې کېږي دغه اصل کې جمهوریت دی د عوامو حکومت چې کوم وي The government which is of the people, for the people and by the people is known as democracy. But there topics ko hum munga pa detail mani da jamhuriyat zikr kadu ji jamhuriyat se shuda vidi ki gi chikam ki awam ta da har sa kul kar azadi ikhtiyari hasili nagi de vidi ki gi jamhuriyat تین نمبر چې کوم زموږ سره دی چې کوم جز دی زموږ سره نو هغه دی معاشرتي انصاف اور مساوات چې اصل کې د نظریه پاکستان چې کوم بنیاد دی بنیادی اصول دی نو باغې کې معاشرتي انصاف اور مساوات دا هم دا یو اهم رول ادا کوي چې کله پاکستان په مرض وجود کې راغی نو دوی چې موږ په دې ټول پاکستان کې مساوات قائم او برابري برابرو عدل برابرو انصاف برابرو زموږ چې کوم په دې پاکستان کې زموږ سره اقلیت کوم خلک دي نو هغو ته هم مکمل تحفظ به موږ ورکوو چونکې دا 1947 د والا د اوسه پورې په دې معنی څه خاص عمل نه دی شوی چې زموږ په ملک کې انصاف او رواداري بای چاره قوت دا شزون روس پور لا شوی نه دی خو دو په ازای ترکیبی کې دا یې خو دی چې دا باندې موږ ډېر زیات فوکس کوو سلورم نمبر او اخیری چې کوم دی نو هغه دی بنیادی انساني حقوق فانډمنټل رائټس چې کوم دی بیسیک رائټس چې کوم انسان ته په تقریبا په دنیا په هر ملک دا حاصل دي نو دوی چې په پاکستان کې هم چې کوم بنیادی حقوق دي کاغذ هم د ژوند تحفظ دي کاغذ د عزت تحفظ دي کاغذ ملکیت دي کاغذ زموږ سره اظهار رائے ده کاغذ ازادي ده هر قسم چې کوم بیسیک دي کاغذ زموږ مذهب دي کاغذ زموږ عبادتونه دي دغه ازادي هم تحصیلي زمونګه دا 1973 آئین چې کوم کانسټیټیوشن اف پاکستان دی 1973 پاره کې هم دا آرټیکل 8 نوالا دا 28 پورې کوم فانډمنټل رائټس ډیسکس شوی دی دا د حکومت ذمہوار ده چې دا زمونګه زمونږ چې کوم شیلټر دی زمونږ چې کوم د اوسېدو ځګونه دی زمونږ چې دا ټول چې کوم زمونږ سره اظهار رائے ازادي را زمونږ سره زمونږ چې کوم روزګار دی دا غي تحفظ دا د حکومت ذمہوار دي چې دا به موږ راکړي او دو سلورم او اخیری جز چې کوم دی هغه دا کې خورو نو دغه زموږ سره و نظر پاکستان کې اجزای ترکیبی چې کوم په پاکستان چې مرض وجود کې راغی نو دا سلور چې کوم بیسیک شیزونه دي دا په پاکستان کې امپلیمنټ کیږي ادې نه بعد چې کوم زموږ ټاپک دی نو هغه د تحریک پاکستان کا مختصر تاریخی پس منظر
چې کم د پاکستان د جوړېدو کم تحریک او چې تحریک پاکستان به د دین شاته مونږ لک خپل تاریخ ته مسلمانانو ګورو چې آیا د دین مخکې هم مسلمانانو څنګه وخت تیر کړی دی یا سدو حکومت یې تیر شوی دی او کنه یې تیر شوی. په دې ټول برصغیر پاک و هند باندې چې کله مونږ د محمد صلی الله علیه وسلم د وخت نه دا تاریخ وګورو نو په هغه وخت کې هم هغو د دین د تبلیغ دعوت دپاره مختلف صحابه کرام را لېږلي وو د برصغیر پاک و هند ته او د عربو بعد تجارت په سلسله کې هم راتله تجارت په دې برصغیر پاک و هند د خلکو سره کوو. بیا چې کله د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه حکومت راغی نو په هغې کې هم دو راغلي دي دغه شان بیا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت عثمان غنی دا سلسله جاری وه چې کله به هم د چا حکومت راتلو د عربو کې نو د تجارت سلسله خو د دو سره قایم وه خو د تبلیغ په سلسله کې به هم مختلف خلک دو رالېږل او دلته به یې د اسلام دعوت ورکوو خو ناکامه کېدل. بل کله نه یو څو پیرو کې دو حمله هم کړې ده په دې برصغیر پاک و هند باندې خو شکست یې ول ورکړی او ناکامه شوی و. بیا یو وخت داسې راغی چې حجاج بن یوسف چې کوم دی نو هغه هم په برصغیر پاک و هند باندې حمله کړې وه نو هغه ناکامه شوی و. بیا باقاعده په 712 کې محمد بن قاسم چې کله سند ته راغی نو سند یې قبضه کو او د هغې نه بعد بیا ورو ورو د دین چې کوم اسلام مذهب دو پرچار شروع کو نو ادا ډېر په تیزی سره خور شو. په دې کې زموږ سره علماء کرام صوفیاء کرام چې کوم د عربو نه برصغیر پاک و هند ته راغلل او هغو د اسلام اشاعت ښه په تیزی سره شروع کو. پای کې چې کوم داتا علی حجوی کب داتا گنج بخش اوس په نن سبا په لاهور کې راغه مزار دی دا خلک شو او داسې نور هم مختلف صوفیاء کرام علماء کرام دا راغلي وو دین دعوت خور کو په تیزی سره په دې برصغیر پاک و هند کې خلک مسلمانان شو. بیا په 1005 کې هم دغه شان د دور نه بیا د 1192 کې باقاعده دا په ټول شمالي هندوستان کې د محمود غزنوی نه بعد چې کوم دی نو هغه د اسلام صحیح تاریخ او چې کوم بیا په 1192 کې شهاب الدین غوري ټیک ټاک اسلامي حکومت بنیاد کې خو په برصغیر پاک و هند کې او د دین آباد بیا په ټول برصغیر پاک و هند کې د اسلامي حکومت آغاز شو او مسلمانانو حکومت شروع کو. دا هغې نه بعد بیا مختلف قطب الدین ایبک کوم ته چې خاندان غلامه ویلې کېږي د هغو حکومت راغی بیا سلاطینی دهلی چې ورته ویلې کېږي دغه شان بیا مختلف ډایناسټیز راغلي دي خلجي ډایناسټي ده سید ډایناسټي ده دا غوري ډایناسټي ده د هغې نه بعد چې بیا کله ابراهیم لودی ډایناسټي ده د لودی ډایناسټي نه بعد بیا چې مغل سلطنت شروع کېږي د هغې نه بعد بیا په 1857 کې انګریزان چې کله په 1600 کې راغلي وو نو په 1857 کې بیا یو جنگ شروع کو د مسلمانانو سره او دغه شان مسلمانان له شکست ورکو نو په ټول برصغیر پاک و هند کې د 1857 نه بعد په 1858 کې بیا قاعده د انګریزانو حکومت شروع شو او بیا دا سلسله جاری وه نو اخره کې دی په 1947 کې بیا پاکستان په ورځ وجود کې راغی د هندوستان برصغیر پاک و هند چې دی دا بیا دوه حصے شو یو طرف ته هندوان پاتې شو او بل طرف ته مسلمانان پاتې شو.